هرات کې د پولیسو د روزنیز مرکز څخه 204 تنه تر یوې میاشتنۍ زده کړو وروسته فارغ شول. دغه پولیس ته د یوې میاشتې په موده کې مختلف عقیدتي، فرهنګي او مسلکي زده کړې ورکړل شوې دي. و همچنین در پالی و ازو درس های مسلکی را ما داریم که تقریبا بیشتر باز هم پلان درس های مسلکی بخش پلیس برمیگرده به درس های عملیاتی و تکتیک پلیس و تکنیک انداخت و اسلحه و بخش تلاشی و هولچک و بتان و دنده و اسپرا بگم. فارغ شوی پولیس وای چمتو دی چې د هر ډول نامنی او جنایي جرمونو پر وړاندې ودرېږي او مخنیوی وکړي. الحمدلله دلته مو په یوه میاشت کې ډیر شانس زده کړی او ښه تکتیکی شان مو زده کړی. کلماتو که لازم بوده در اینجا بیاموزیدیم و حامدگی اینو داریم که از این مردم و از این خاک خود دفاع بکنیم. ما اطمینان به مردم خود میدیم که انشاءالله تا یه قطره خون داشته باشیم به مردم خود خدمت میکنیم و انشاءالله امنیت اینو تامین میکنیم. د هرات د پولیسو د روزنیز مرکز مشر وایي دلته پولیس ته ډیری د پخواني حکومت د مسلکي استادانو له لورې نظامي زده کړې ورکول کیږي او ټول پخواني کارکوونکي خپلو دندو ته حاضر شوي دي. تقریبا دلته 45 کسان مشته دلته موجود دي چې اوس د اوس لپاره موږ یو استاد هم نه لرو. ټول د مخکنی ادارې څخه دلته خدمت کوي. دلته ټول که د جمع نظام په بخش کې وه که د تدریسي په بخش کې وه ټول خپل خدمت په مخه وړي. د هرات امنیت قومندان له تازه فارغ شوي پولیسو څخه وغوښتل چې د اسلامي امارت په چوکاټ کې د فساد او نااهله کسانو په اړه پر وخت معلومات ورسره شریک کړي. هغه پر دغه پولیسو غږ وکړ چې د دندې پر مهال له ولس او خلکو سره ښه چلند وکړي. د ولس سره ښه چلند کوي، بد وضعیت مه ورسره کوي. که څه هم دی بد وضعیت وکړي خدای بیا هم ښه چلند ورسره کوي، ځکه دا خلک زموږ ستاسې تر لاس لاندې دي. خدای پاک نن د دغه افغانستان مسلین موږ تاسې جوړ کړي یو نو چې موږ تاسې جوړ کړي نو د ولس سره ډېر اخلاق پکار دی. دا لومړی ځل دی چې هرات کې د پولیسو د روزنیز مرکز څخه 204 تنه پولیس تر یوې میاشتنۍ زده کړو وروسته فارغ کیږي. شرف الدین کاکړ، شمشاد نیوز، هرات.